خانو دامنگا نن روان شو په خبر تا او او ال توزو او کوبا او بکرو چل لو کما تو حجی دم روان یو پشاور دا او تقریبا ډیره زی دی او غټ خبر دا ده کنه چې مونږ رو اغه هو متغه شي د دې سره سره ګوره زبګه بیم نه باندې دا چې هغه استعمال کیدا نه تلې خوونه به وکړي لرګي بګي پیدا بګي ګټه براوړي او به کردار ټول پرې وټنه پې کې आवाज او خور دې روټانه ورځ وایي دوه روټانه وي ها RMI ہاں دس حساب دے شدامگا پا حیات آباد پہ سیون کے دو دلتا یو دا اوس روان یو پروڈ باندې ما خامه ټیم دی او اویس وس راغلې او هغه ته پته هم نشته د کانټیکټ سره سره ذریعہ هم نشته اخري ځل چې دا سره زمون کانټیکټ شو نه دا موږ صرف دوه وروه کې را دو په 7 تر ازا مدرسې سٹاپ باندې ودرېګا نو اس مې بي چې هغه الته ولاړې مو په ابس جو اویس هغه دې راغلې د مدرسې سٹاپ ته او کست ته پوسو د کی امو ته دل پټ پټ پسی سو ای پوری بی آر ٹی پدا کی ولا اله کی ای پور زی تغل ی ځان راو واسه ها چپ چپ راسا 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 ما هم ولا اله دا انس پټه دی موږ سړی لاړ نکو رنگ تو کتے شیتا سو دے ورکش ہو تو منگنا وہ بکرا پتہ گورا
خانه مونگا دا اس کو لو دو لو دو لو دو لو دو ہاں ہاں تالی سافٹویئر اپڈیٹ کوم تالی یو گیم دے ای ان اسپاٹ فاروق شاہ یو گیم دے چیلنجر آکو گٹو بیتے اٹس ا گیم دے